په ډسټریکټ کې موږ د دوی یو څلورم یو رول شته جي د دوی او د ډسټریکټ اډمنسټریشن ترمنځ چې کوم خبرې راغلي وي کوم اتر راغلي وي نو الله کوالي موږ په سوشل میډیا نه خبر شو او دا چې ډېر وایرل شو خلکو په دکانونو کې په چوکونو کې په پټو کې دا خبرې وکړې نو موږ هم خبر شو چې دا څه واقعه دي نو هغه کوم واقعیت چې نو هغه یو تصریح بحث واقعیت نو هغه ډېر یو د دغه خبره وه چې چارشدک کې داسې زمونږه یو دوه ریسپانسبل ذمہوار خلکو ترمنځ دا یو مسلې پیدا شوې دي او دا خبره ډېر مخکې ولاړه نو موږ یاره دي تپوس کوو چې دا څه واقعیت وو موږ اوسه پورې په دې خبره کلیر هم نشو چې دې کې لاجک د چاو ټیکو الاجک د چا خلک کم الاجیکل کم خلک خو زمانه ایز ا سټیزن تپوس کوي د چارسدي اوسیدونکو په تور باندې تپوس کوي دا ډېر بد واقعیت شو د مودا چارسدي چې کم هغه ایمیج په سوشل میډیا راغی د پاکستان خلکو ته راغی نو هغه ډېر بد ښکاره شو دا خو ډسټریکټ مینجمنټ ښه منیجر پکاري خبره اګلیسټیک پاور پکاري چې دا خبره خلک ووري کیدی شي او په غلطي ټکی وو اوریدل پکارو زما په خیال هغه خبره چا و نه لري هغه غریبانه اریټیټډ شو دغه چې کوم مطلب هغه افیس کې سچ متخکاری زبغه وي کیدی شي دنه پدې کې بل واقع دي دغه تحقیقات پکار دي دغه چې په کې انویسټیګیشن وشي دلته زموږه کوارډینیشن کمیټه شته ناظم الله صاحب دا تاسو په تاسو نه کوم چې تاسو دلته چونکې ګورنمنت تاسو په کاری تاسو غوښتي وي پکې تاسو پکې مصلحت نه کار اغستو خو په تاسو په موږ چالو ژوند خراب نه کوو چیرې دا څه واقعیا د جوهر د ډسټریکټ کې موږ د کونسل تر راځو زموږ د جمع جرګې ځای دی د مشرۍ ځای دی زموږ د ډسټریکټ وجره ده په دې کې څه فیصلې پکار دي نو پکار شي ناظم صاحب تاسو چا په دې کې ارچا غوړ ګروپونو کې تاسو دغه کې اګستې او تاسو په دې کې اهم فیصله کړې او په میس کې پیچ اپ کړو چې دا خبره دار وایي چې دا د دنیا د خبره ده نو په کار چې مخکې تاسو دې خبره سم دغه کړو اوس هم موږ دا وایو چې په دې کې یو کمیټه جوړ شي دا موږ یو ډیمانډ دی ناظم صاحب تاسو د کونسل یو کمیټه جوړ کړئ تاسو په کې نه ناظم الله په کې نه دي د ممبرانو خو قابلان خلک پکې شته او په دې کې تحقیقات وشي یره دې کې غلطي چاوه چې سال راتلونکي بیا داسې واقعیت ونشي نو یو مطالبه زموږ دا دی او یو قرارداد په دې کې پېښ کوم یره دا قرارداد تاسو ته منظور دی چې دې کې یو کمیټه جوړه شي ډېر مننه دي اوس دې بل خبره به دي وګورئ دا دلته نور چې کوم د پبلک ډیس منامل کیږي 6 سپتمبر زبوس اوس 13 شوې ده زه به دغه په حق لا خبرو کوم چې موږ دلته کونسل ته راشو نو ناظم صاحب ایز ا پوزیشن لیډر موږ ته وایي چې موږ سره بجټ پاس کړي موږ سره دا سیټ بجټ پاس کړي دلته موږ ډېر عزتدار موږ دا ونه دي پکې چې موږ ته تنخواه ملاويږي دا مختلف محکمو سفند وي هغه ولګي خو بل ته چې 6 سپتمبر راغی موږ د ډسټریکټ ممبر ایز ا پوزیشن لیډر زما یو مرګري چې خبر نکو چې دلته دا نه اکټیویټیز شو هیڅ موږ باندې څوک خراب نکو دا تاسو په ځګي مولا کې ټول مسجد تک زما نور چا سره کار نشته زما کار ناظم الله صاحب سره دی ناظم الله صاحب ستاسو کونسل د ممبرانو د عزت دی چیرې دې څوک تاسو نه کوي دلته پبلک ایونت شوشي او تاسو مطلب ستاسو ډسټریکټ افیسر ستاسو ډسټریکټ مینجمنت ګروپ دا راغواړي چې دلته کینی وی غواړي او یو عزت ولا ورکی دا خو هغه عزتدار خلک دي چې دوی خو دې نو کونسل 3-4 خلک ووټ ورکړي دي دلته را لګري د عزت لپاره لیکن دلته ډسټریکټ کې وته عزت نه ملاويږي ناظم الله صاحب دا تاسو په موږ دي تاسو ته کو چې ولې تاسو د ممبر دلته د مشران د ډسټریکټ افیسرز عزت نه ورکړي نو ډیر اته مې یو جنرال ایشو ته زموږه یونین کونسل سره دغه تعلق دی د پولیو یو کیس اوس الته ډیټیکټ شوی دی ته باندې کې ځاګه سرکټری یونین کونسل سره دغه تعلق دی
نو هغه کې خو دا یو ډېر ساينټیفیک ټیکنیکل ایشو ده هغې باندې خو مطلب موږ خبرې کوو نو زه خو څو پورې زه پوهېږم ما ته تپوس وکړو زه هغه پولیو زموږ ویکسینیټرز دي هغې سره ملو شوم هغوی هغه ماشوم ته چې د پلار نوم یې اقبال دی او د ماشوم نوم ارسلان دی ټیک ټاک هغې ته ویکسینیشن شوي دی سکیجول مطابق شوي دی او بیا هغه ماشوم ته چې راځي نو هغې کې د پولیو وایرس ډیټیکټ کېږي دا یو الارمنګ سچویشن دی جو سایډ باندې خو چې پولیو ټیم والا خو خپل ریکارډ بالکل ټیک دی اوس دې کې ډېر ټیکنیکل مسلې دي چې یاره دا پولیو دا ډراپ چې دا سب سټینډرډ دي کو نه دې کې ټمپریچر چې د هغې لپاره -2 پکار دی هغه مینټین نه پاتې شوی پراپر طریقه باندې ماشوم ته ورکړل شوي نه دي نو دې موږ ته ساینټیفیک او ټیکنیکل جواب پکار دی ولې دغه پولیو ټیم هر یو میټینګ ته زه ورغلی ما زه ورسره ناست یم کوم ریفیوزل کیسونه دي هغې سره ورته زه ګرځېدلی یم زمونږ هم خلک تپوس کوي چې یاره دلته دا ټیمونه را روان دي او باقاعده هغه ماشوم کور ته او هغه دا ډېر غریب خلک دي د بل په کوټه کې اوسېږي د هغوی باندې یو سایکولوجیکل یو دغه هم راغلی چې یاره څه بله راپرېوته چې یاره دا ماشوم ته دا ټیمونه را روان دي او دغه کېږي نو زه وایم چې دې څه ډاکومنټیشن څه پکار دی چې موږ هم تاسو له کلیر کړئ چې دا پولیو وایرس P1 دی یا P2 دی چې هر څه چې دی د پېښور نه راغی د سعودي عرب نه راغی دې ماشوم ته څنګه ورسېدو یا هغه نور علاقه چې ده هغه مطلب چې په دغه باندې سسپټیب ده خو نه چې هغې ته به نورو ته کېدي شي خو نه شي کېدی هلته په زیاتر دا په سټول کې دا وایرس وځي چې نور په لختو کې یا په دغه کې دې وایرس نور څه شته او که نه شته نو دا څو جوابونه دي چې دا موږ له پکار دي چې یاره دا موږ بیا خلکو ته ویلو شو چې یاره دا یو کیس راغی انشاءالله نیکسټ ټایم به دا نه وي د دې لپاره په دې کیس به د خلکو ریفیوزل کیسونه به نور هم زیات شي یو دا خبره وکړي نو دې لپاره ناظم صاحب په دې کې تاسو دغه وکړئ چې یاره موږ شي په دې خبره کلیر شو اوس به چې زه راشم جنرل ایشو کې یو زموږ د پولیس سرکټ اډاره زموږ یونین کونسل دی هلته خانوي تاڼه ده چې نوې ایس ایچ او صاحب راغلی زموږ ملاقات هم ورسره نه شوی دغه پرفارمنس هم موږ ته اندازه لا نه لګي چې دغه کارکردګي سره اوس راغلی یو څو ورځې وشوي خو څو پورې دا ایریل فایرنګ دی هوایي فایرنګ دی نن سبا ودونه شروع شوي دي او ډېر زیات زموږ په علاقه باندې کېږي ایون چې روزانه دا دغه راځي چې ګولۍ یو کور کې بله ځم چا یو کوره یو ګولۍ روغله ماسخوتن وکړې راپروتې وه او د هغوی د انګړ کې ټول خلک وړی دي بار سملي نو زه پولیس افیسر ناست دی زه ریکویسټ کوم چې نور انشاءالله زموږ پولیس سره د خپل یو کارکردګي شته خو دغه چې کوم چې دا د پولیس هم یو خاص ټارګېټ دی چې ایریل فایرنګ بند شي وځای دی پبلک ریپرزنټیټیو زموږ هم دا خواهش دی هر قسمه تعاون کوو چې یاره دا ایریل فایرنګ دې بند شي دا د عوامو مفاد کې نه لګي دا خبرې نو یو خو د پولیس صاحب د دا خبره کول غواړم بل زموږ اګریکلچر ډپارټمنټ چې کوم د پرمونو مسله وه هغه اوس هغه ایشو ریزالو شوه ټو سم ایکسټینډ زه د ویتین سره کوم چې یاره یو مسلې 4 کال پس حل کړه خو حل یې کړه زه د اګریکلچر ډپارټمنټ چېرې دې د هغوی په دې شکریه ادا کوم چېرې دوی انکریج چې راتلونکي وخت کې ښه فیصلې وکړي نور خو چې جنرل ایشو ډېر زیات دي خو د واپډه ده هغه خو څه یو جنرل ایشو ده د ملک سټیټ او د ډسټرکټ غونډه مسله ده نو هغه خو سره زر حل کېدی شي نو هغه د عوامو سره به ډېر ښېګړې وي او زه به ناظم صاحب ناظم الله صاحب ته یو بل ریکویسټ وکړم چې کوم ځای کې ستاسو ایجوکیشن افیسر زموږ یونین کونسل ته هر یو ممبر یونین کونسل ته ځي دا شجرکاري ده مهم دوی کوي نو پکار چې زموږ ممبر لکه انفارم کړي دا هغه دی دا الیکټډ دی هغه هلته وي نو دوی به هم لږه خوشحاله شي او بل دا دی چې دوی به شجرکارۍ دي مو هم کې په خپلې وي سوالي موږ کړي دي چې نو څه عزت پکار دي دا یو څو خبرې وې زه مننه کوم چې تاسو زموږ دا خبرې واورېدې ډېره مهرباني والسلام